سلامونه مینوالو، هیله ده چې ښه به یې. نن درته یو ښکلی او د پن نه ډک داستان لرم. تمه ده تر پایه یې وګوري او زما چینل هم در سره هرومرو سبسکرایب کړئ. یو سړی خپله میرمن ووهله، ښځه مړه شوه، خو د سړي د وژلو اراده نه لرله. سړی وډار شو چې حسنه د دولت او یا د میرمنې د پلارګنې له خوا ونه وژل شي، نو د یو هوښیار سړي سره یې مشوره وکړه چې څه وکړي. هوښیار سړي ورته وویل چې یو ښایسته ځوان به کور ته د مرستې په بهانه دعوت کړي، بیا به یې ووژني او جسد به یې د میرمنې سره یو ځای کیږدي. بیا د میرمنې پلارګنۍ راوغواړه او ورته ووایه چې دغه ځوان مې د خپل میرمنې سره یو ځای ونیولو او ومې وژلو. د سړي دا مشوره خوښه شوه او په دروازه کې د یو ښایسته ځوان په انتظار شو چې په پایله کې یې د هماغه چل با سړي چل عملي کړو. د پولیسو څخه هم وژغورل شو او د میرمنې کورنۍ هم باور وکړو او لاړل. د هوښیار چل با سړي ښایسته ځوان زوی کور ته رانغی، نو پلار ته یې اندېښنه پیدا شوه او هغه سړي ته ورغی چې ویې لیدل زوی یې د فریبکار پلار له امله وژل شوی و. نو درنو لیدونکو، څوک چې د بل چا لپاره کوهی کنی په خپله پکې لویږي، او څوک چې د نورو عیبونه لټوي خپل عیبونه به یې ښکاره شي.